بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بیا هم روحانی صفحه د څلورم ټولګي د لوستونو په ادامه کې چې د اونیو په حساب 14مه اونۍ ده چې زموږ د دې اونۍ موضوع ده خواړه. صفحه 1 او 2 ستاسو په چوپړ کې. د لوست موخه یا هدف مو دا دی ګرانو زده کوونکو چې تاسو باید د خوړو لوست په سمه توګه ولولئ او په سمه توګه یې ولیکئ او د خوړو پر ګټو هم پوه شئ. د لوست پایله یا نتیجه مو دا ده چې د ښه خوړو په ګټو پوه شئ ګرانو زده کوونکو او تل پاک او ګټور خواړه وخورئ. مخکې له دې نه چې نوی لوست شروع کړو له تېر لوست څخه یو یادونه لرو چې زموږ تېر لوست د ښوونکي او زده کوونکي په هکله و چې زده کوونکو تاسو په دې پوه شوئ چې د ښوونکو باید درناوی وکړئ، د ښوونکو خبرې ومنئ او عمل پرې وکړئ. 15 لوست خواړه. درس 15 غذا. خواړه غذا ته وایي. ټول ژوندي موجودات خوړو او اوبو ته اړتیا لري. تمام موجودات زنده به خوراک و آب یا به غذا و آب ضرورت دارند. له خوړو پرته ژوند نکیږي. بدون غذا زندگی نمیشه. د دې لپاره چې مونږ خپل ژوند ته دوام ورکړو خوړو ته اړتیا لرو. به خاطر از اینکه ما به زندگی خود ادامه دهیم به خوراک نیاز داریم. مونږ باید تل داسې خواړه وخورو چې پاک او د بدن د اړتیا وړ شیان ولري. ما باید همیشه غذاهایی بخوریم که پاک باشه و در او اشیای قابل ضرورت بدن ما موجود باشه. شیدې، هګۍ او د ډول ډول میوو او سابو خوړل بدن ته ګټه رسوي. شیر، تخم و انواع میوه ها و سبزیجات، یعنی خوردن انواع سبزیجات و میوه ها و شیر و تخم به بدن فایده دارد یا فایده میرساند. خواړه زموږ بدن ته انرژی او د کار توان ورکوي. غذا به بدن ما انرژی و توان کار کردن را میدهد. مونږ باید تل پاک خواړه او پاکی میوه وخورو. ما باید همیشه غذای پاک و میوه های پاک بخوریم. په دې لوست کې مونږ ته نوي لغاتونه و. خواړه، غذا، ټول، همه، ژوندي، زنده، پرته تلفظش متوجه باشین پرته است. خب پرته بدونه یا بغیره. تل، همیشه. شیدې، شیر، هګۍ، تخم، ډول قسم یا انواع، توان، طاقت یا قدرت، روغ، خوب، صحتمند. ګرانو زده کوونکو په لوست کې تاسو پوه شوئ چې موږ تاسو باید سم، پاک او مناسبه خواړه وخورو. هغه خواړه وخورو چې په هغه کې زموږ د کوم شیان چې زموږ بدن ته ضرورت دی یا زموږ بدن هغه ته اړتیا لري باید هغسې خواړه وخورو او میوې وخورو، پاک سابه وخورو او د هغه خواړه چې زموږ بدن ته ګټه نه لري د هغه څخه ډډه وکړو چې تر څو موږ ناروغه نشو. او کورنۍ دنده مو دا ده چې لوست باید له دري معنا سره زده کړئ، لغاتونه یې حفظ او په جملو کې استعمال کړئ او تل پاک او مناسبه خواړه وخورئ. لوست مو هم دلته پای ته ورسېده. له پاملرنې نه مو مننه. الله مو مل شه.